لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. انتهائي محترم معزز حاضرين مسلمانان النبي صلى الله عليه وسلم معطر سيرت داغید درسونو سلسله روانه ده. الله رب العالمین دی زمنګ استاد او پجن او په صحت باندې سر ته ورسی. نبی صلی الله علیه وسلم سرا د مدینې نه راغلی صحابه چې سده پاسه او یا کسانو دو پکې زنانه وي نبی علیہ السلام سے پا منا کی ملاقات وشو دا شپے او ٹھول و سر بیعت وکا او دا ہجرت دعوت ولورک نو شیطان چکل دا ٹھول حالت ولی دا نو ٹنگ نشو بے صبرش او سم دس غر تو خو تو یو آواز او چغی وکڑا دا مکی دے خلکو تا زکا شپا دا او ټول خلق او د دې او د شپې اخیر نه حصہ دنو په دې وخت او خلق په دې خوب کې سم ور نه نوتی. نو شیطان یې وچغ وکړه چې یا اهل الجباجب هذا مذمم والصبات معه ولې کورونو والو ول نه مذمم راغله دې نعوذ بالله او صبات وسره دې صبات جمع د سابئ دا او سابئ به هغه چا د باغه زمانه کې وی چ هغه بل پلان نه کې دین پرې خو هغه ته به صحابي وي لکه نن سبا د خلک بي دينه وي وي دا بي دينه شوه ول دا سبا ته بي دينه وسره دي نعوذ بالله او مسمم راغله دي د مکه مشرکانو به نبی له سلام ته محمد نه وي بلکې مزمم به وته وي په ځان سره مزمم او دا مزمم د ذم نه دي ذم بدی ته ویل کیږي نو مزمم هغه چاته وي چې دا غو بدی بیان شوی بدی بیان شوی او خلق بد وی او محمد د حمد نه دی او حمد ستایل ته وی نو محمد هغه چاته ویل کی چې هغه ستایل شوی په هر ځای کې. نبی صلی الله علیه وسلم له جګره نکه د نومې خوده کنه محمد نو ډډر ناشنا نومو د ډیرو کم خلکو د نوم په زمانه کې نو وی دغه ته چا ویلی وو عبد المطلب ته چې دا څنګه ناشنا نوم دی کې خود څوک نه پیژني ویغوی چې سوف یحمد فی الناس مولا محمد نوم کې خود او د محمد نوم د استایل شوه د ډیر زر په خلکو کې واستایل شي خلک به صفاتونه کوي او چت سړی به الله جوړ کړي مغه سوا څنګه څنګه نیک فالین ولې د نبی له سلام په نوم باندې اقشان محمد ته جوړ شو صلی الله علیه وسلم. نبی له سلام او صحابه ته ویل ګور تاسو ګورئ کنه د دې مشرکان ما ته کنځلې کوي خو کنزلی الله زمانه په کومه طریقه اړولی دی ګوره دی ما ته محمد نه وي دی ما ته مزمم کنزلی مزمم ته کوي حال دا زه خو مزمم نه یم زه خو محمد یم د مشرکانو جبې او کنزلی الله زمانه په دې طریقه باندې اړولی. دغه ابو بکر رضی الله عنه یې کله چې دا سورت نازل شې تبت یدا ابی لهب و تب الله وی هلاک دي چې دوانه لاسونه د ابو لهب و تب او هلاک شو او دا ولی زګه مخکې تیر شو چې نبی صلی الله علیه وسلم
د صفا ډېرې ته خطه او आवाज یو کولې خلک راشه خلک چراغ نبی علیہ السلام ول دعوت ورک نو ابو لهب کانی را واغستو په نبی علیہ السلام گزارې وکړي اول ویلې چې تبل لك سائر اليوم استاد پاره د ټولو ورځ هلاکت علی هاذا جماعتنا دې خبرې د پاره د منګ را جمع کړو نو هغه چې په کوم الفاظو پیغمبر علیہ السلام ته خیرې کړې وي په اق الفاظو کې الله سورت دغه په باره کې نازل کړو چې تبت یدا ابی لهب وتب په کوم لاسو چې تا په پیغمبر باندې گزارې کړې وي دا دواړه لاسونه دي هلاک او تباه شه او وتب الله وي بس هلاک شو تباه شو نو بس الله ډېر په بد مرګ باندې مړک نو کله چې دا سورت نازل شنو ابوبکر رضی الله عنه وي زناستمه وي د ابو لهب ښځه رااله د ام جمیل په نوم باندې وه ډېره خطرناکه ښځه وه ویل هغه چې راله نو ویل کاڼی ورسره وو او ویل ماته وي چې ملګری دې څه شو ویل سمه په کار وه ویل نبی علیه السلام زما خوا ته ناست خو بس الله پرې ړنده کړه نبی علیه السلام یې ونه لیده او ویل به وي چې دا محمد نه دی مزمم دی نعوذ بالله او ویل څو شعرونه مو وي چې مزممن ابینا ودینه قلینا و امره عصینا دا محمد نه دی نعوذ بالله مزمم دی نو صحابه وی نبی صلی الله علیه وسلم به فرمایلو چې الله په دې طریقه باندې د مشرکانو کنځلې زمانه اړولې دي چې دې مزمم ته کنځلې کوي او حال دا دی زه مزمم نه یم بلکې زه محمد یم صلی الله علیه وسلم نو ابلیس یو چغه وکړه چې ان مزممن والصبات معه قد اجتمعوا على حربكم والمزمم دلته ناس دی او ملګری وسره دی او ستاسو خلاف منصوبه جوړ کړه جنگ ستاسو خلاف کوي نو اواز چې کله وشو نو عام خلکو واورېد او خلک حیران شو چې د اواز د کوم طرف نه راغې بیا علماو تحقیقات کړي دي نو وایي دې شیطان نوم چې ووایي عزب نوم یې و په مینا کې اوسېده خطرناک شیطانو نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د اواز واورېد نو اواز یې ورته وکړ واپس ویل اما والله یا عدو الله لا تفرغن لك زما دې په الله قسم یې د الله دشمنه تا ته مې الله یو ځل فارغ کړي زه ګورو به ګورو نبی علیه السلام دا معجزه وه چې د الله پیغمبر به شیطان نیوه باقاعده نیوه به دا د نبی علیه السلام وسلام موږ شیطان نه شو نیولی خو نبی علیه السلام به باقاعده نیوه دا قدرت الله پیغمبر علیه السلام نه ورکړی وو نو نبی علیه السلام ورته وفرمایل ویل اما والله یا عدو الله د الله دشمن ویل په الله مې دې قسم یې لا اتفرغن لکا زه به تا ته ځان وزګار کړم زه شیطان مختلفو شکلونو کې راتلی شي ګوره د ملا په شکل کې ګوره شیطان راتلی شي چې اوس د یو ملا په شکل کې ولاړ دی او مسلې دې ته کوي که نه ګوره د شیطان باره کې خو موږ ته دا زمونږ د عقیده ده که نه چې دا جسم ناری یتشکل بشکال مختلف دا یو ناری شکل دی د اور نه الله پیدا کړی دی وخلق الجان نه الله وی د پیریانو پلار او نیکه د شیطان پلار او نیکه دا الله وی ما د اور نه ګرم اور نه پیدا کړی دی نو دا یو ناری جسم دی چې الله د اور نه پیدا کړی دی یو تشکل به اشکال مختلفه په مختلفو شکلونو باندې تعالی راتلی شي بس دا قدرت الله دل ور کړی دی ملائکو بارہ کې زمونږ دا خیال لے او دا عقیده ده چې دا یو نورانی مخلوق دی الله د نور او د رڼا نه پیدا کړی یو تشکل به اشکال مختلفه په مختلفو شکلونو باندې تعالی راتلی شي د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي او مخکې درس کې ویل شي وو دحیه الکلبی رضی الله عنه هغه په صحابو کې دومره ښایسته وو چې ضرب المثل خلکو به د هغه ښایست په مثال کې پیش کوو جبریل امین به چې راته نو اکثر به د دحیة الکلبی په شکل کې راغی صحابو به ونه پیژانده نبی علیه السلام به وپیژانده چې دا خو جبریل او دغه شان پیری هم ګوري د ملا په شکل کې مراتلی شي د دې وجه نه علماو لیکلي دي وایي که ته د یو عالم خبر واورې او ناشنا ده باندې ولګي نو وایي د خبرې تحقیق به کوې ګورې بې دلیله به خبره نه مني که چېرته مستنده خبره وه ټیک ده او که نه وه نو موږ د دلیل تابع یو ګورې موږ د دلیل تابع یو یو عالم نه یو ناشنا خبره واورې ده نو چې په کوم عالم ستا ډېر اعتماد دی د هغه په تحقیق او د هغه په علم د هغه په تقوا ورشه د هغه نه تپوس کوې دا خبره څنګه ده جی وی دې خبرې داسې مه وایه چې پلاني عالم بېلو دوم ولیان به نه جنګې ګورې خو ده چې ووایه وی چې دې مسلې څه سند شته یو ځای کې مې واورېده نو هغه به ته به ووایي چې او دا خبره یا صحیح ده یا غلطه ده نو مختلفو شکلونو کې راتلی شي
په دې منځ کې عباس ابن عباده ابن النزله په دې صحابو کې او صحابي وو هغه نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایل ول والذی بعثک بالحق الله پیغمبر په هغه ذات مې قسم چې ته په حق باندې را لېږلې ان شئت که ته وغواړې او ستا اجازه تي نو لنمیلن علی اهل منا غدا بالسیوف بلکې ستا خوښه یو اجازت دي که نه نو سبا به د منا په دې خلکو ایسته حمله وکړو په تورو به حمله وکړو ایسته منا د خلک ختم نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل ویل نه ان لم نؤمر بهذا مونږ ته مونږ د الله د اډر او د الله د حکم تابع مونږ ته د الله طرف نه له حکم نه دی راغلی د جهاد او د جنګ کولو لهذا تاسې به تورې نه استعمالوئ په دې کې صحابو جنګ کولی شو وګوره د هر شي دپاره خپله موقع په موقع باندې کار کول پکار دي بې موقع به کار نه کوې بې وخته به نه کوې زمونږ طالبانو کې یو خبره مشهوره ده کل شی به میچي او به ټیمي د هر شي خپل ټیمي بیٹی ما بین نکی اگواره گنی پا دی موقع نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تو ویلو چو ورشی منا پا دی خلقو با نغنو وجنی خونا دارشی دی پارخ پل وقت دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم گور دینا پس بادشاہانو تخت دی وقتی نلیگل خوشکل مدینی تلالی اگر پس چکل لگ مضبوط چو پا دی مکہ کی بے باقاعدہ بادشاہانو تختونم لیگلی دی مختلف بادشاہانو تخت پا دی وقتی نزکا چی کمزوری و پا دی وقتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل چې تاسو په جلتی سے دی جنا پاسے گئی او چې مشرکان نجی او تاسو خواری شوی نو هر صحابی خپل خپل سی تزان ورسا او خپل خپل خیمے تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لانے مشرکانو دیر منڈی ترلی اوالی چی دا اجتماع را لاندی کی خسول پلاس بنی ور نرال بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خودیوسو چونکہ مکمل خبری شوی دیو لد ہجرت دعوت ورکو او نبی علیہ السلام ته دا عهد او لوز او بیعت واغسته چې زه درشم ګورې تاسې ما باندې هر څه قربانوئ زما حفاظت به کوئ زما سره به ودرېږئ په دې کې د حج دا موسم ختم شو او دا صحابه کرام چې د مدینې ته روان شو د روانېدو نه مخکې د قریشو په ذهن کې دا خبره اوړېده راوړېده شیطان دا خبره دا پته ورته نه وه چې اواز شیطان کړی دی خو دا خبر اوړی در اوړی د شر دی خبری تحقیق په کار دی نو اغی تحقیقات شروع کړو نو غالب ګمان د مدینی په دی انصارو باندې راغی چر دا کار دی وکړی دی مدینی انصار یې ودرول ورګورو ویل موږ ستاسو سره جنگ بد ګڼو ځکه زموږ لار په تاسې ده او تاسو ډېر ښه خلک یې دی صرف دا خلک نو تاسې ولې زموږ سره په زور باندې جنګونه کوئ چې راغلی یو زموږ یو سړی دا هغه سره زمونږ خلاف په جنگ باندې بیعتونه کوئ وعدې ورسره کوئ هغه له ځای ورکوئ دا تاسو ښه کار کوئ زه نو دا خبرې خو چونکې د مشرانو څه کېدي او د نبی صلی الله علیه وسلم خو له چې کوم صحابه تېرو خو کشرانو د حج د قافلې مشرانو خو نور خلک وو مدینې نو هغې ته خو پته نه وه چې څه چل شوی د شپې تلي دي زمونږ ملګري او بیعت یې کړی دا پته خو هغې ته نه وه نو هغې ورته قسمونه وکړه ویل چې ستاسې په څه باندې تسلي کېږي هغه به مونږ ته پته نشته په دې موقع باندې عبدالله ابن ابی ابن سلول چې دا د منافقانو دی له منافق شوی نو په دې وخت کې مشرک و نو ده ورته دا خبره کوله چې قسم یې ورته وکړو بیا ورته ووایي چې ګوره زه مشر یم زه خو د مدینې په مشرانو کې مدی اسربه او ما کان قومی یفعل ذلک دونی زه د قوم مشر یم زما قوم به زما د اجازت نه بغیر څنګه یو کار وکړي چې دومره غټ کار کیږي یو زه نه یم خبر ویل دا غلطه خبره ده نو د قریشي په دې طریقه باندې مطمئن کړه مسلمانانو یو بل ته وکتل چې الله خبر پټه کړاو بس پردې را باندې راواچوله خبر ښکارانه شوه نو مشرکانو بیا تحقیق شروع کړو لکه شک و جر د خبره څنګه نو چې ښه تحقیق یې وکړو مطمئن شو د ډېرو قرائنو ته پته ولګېدا چې دا کار هم د مدینې خلکو کړی دی نه خالی نه دی نو خپل یو څو کسان یې را شهسواران یې را وغوښتل چې کوم تکړه کسانو ویل تاسې وځئ او د مدینې په دې قافله پسې چې په کوم ځای کې مرالان دې کړه نو بس وی وژنې حمله پرې وکړي چې دا بیعت ایسته په دې ځای باندې مات شي او دا خبره ختمه شي چې نوره دا خبره غټه نه شي دیو چې کله ووتل نو مدینې انصار چې کومونو هغې ډېر مزل کړی او ډېر لرې وتي وو
دی په ډېری منډي والے خغیر اعلان دینه کړ. البته بدی کې څه کسان د شو جغل ګروسته شویو لکه دو صحابه وو. یو صحابي نوم د سعد ابن عباده رضی الله عنه او د دویم نوم د منذر ابن عمر. دا منذر ابن عمر چې راونی نو دته سمنډه وله بس منډه منډه د ځان خلاص کړي ته دیم ته بچ شو. خو دا سعد ابن عباده چې دی ونی وستا گرفتار او چې کله گرفتار کړو د لاسونه ول بر وتړل او بس ځان سره روان کړ پر اخکلو راخکلو باندې مکه ته راورساو او په لاره باندې ډېرې وم ډباو وی واه سزا یې مله ورکړه. او چې کله مدینې مکې ته راغې نو خلکو بې گزارې مزارې هم وکړې. نو په یو روایت کې دا راځي چې دا سعد ابن عباده رضی الله عنه وایي زه په دې لاره داسې روان کړم یو ښایسته سړی مې ولیده وایي زما پخوا باندې تېرېده نو ما ورته سوال وکړو چې د خلکو نه مې خلاص کړه وایي مې ویل هغه راته ودې راته ویل زه خو ابو جهل یم. ویل خلکو ته ویل چې نور یې مو وویل زمانه مې ورته دس پیړه ویست. ویل ما ورته وویل چې دا مخ نه څونه ښایسته سړی و اخلاق یې څونه خراب دي څونه بدرنګ سړی اخلاقو باندې او شکل صورت دې دونه ښایسته دی. په یو روایت کې دا راځي چې نه دا سړی چې دا ابو جهل نه و بلکې دا د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي دی چې وروسته مسلمان شوی دی سهیل ابن عمر په نوم ډېر جرګمار سړی د مکې ملک او ډېر ښه مقرر و ډېر هوښیار سړی و بیا وروسته مسلمان شو. بیا دی وایي زه د خلکو وهلم و تړلی وم و یو سړی را باندې نړوسو وایي ما ته ویل چې ته مکه کې څوک پېژنې. ویل ما ورته ویل چې دوه کسان پېژنم. د یو نوم حارث ابن حرب دی حارث ابن حرب ابن امیه او د دویم نوم مطعم ابن عدی دی دا دواړه مکه کې پېژنم. ویل ما ته ویل چې پسې پېژنې. ویل ما ورته وویل چې دیو تجارتي قافلې به ما په د مدینې په خوا باندې په امان کې را تېرولې چا به داسې نه شو ویلې ما به یې مواري اغسته. ویل راته ویلې چې د دې دواړو په نوم باندې اواز وکړه او دا وجه مسووه چې زه په دې وجه پېژنم چې دې قافلو ته به چا د مدینې په خوا کې تعرض نه شو کولی زما په وجه باندې. ویل ما اواز وکړه د دې په نوم باندې او ویل وجه مې مو ویله چې دې وجه نه زه پېژنم. نو دې وایي ما منډې کړې دغه دواړه کسان د کعبې په خوا کې وایي دواړه مې را خبر کړه. ویل ما چې مشرکانو یو کس نیولی دی او ستاسو دواړو په نوم باندې اواز کوي. ویل او دا خبر هم کوي چې د دېو قافلې به ما د مدینې په خوا باندې په امان را تېرولې. ویل راته ویلې چې څه نوم یې دی. ویل ما ویل چې سعد ابن عباده. ویل چې بالکل ټیک خبره یې کړې. ویل په منډه منډه راغله تورې یې راوویستې. ویل اواز یې وکړو چې دله مونږ امان ورکړه ګوره څوک به ته ګوتې نه ور وړی بس خلک ودرېدل. د دې اواز خو به خلکو ډېر لحاظ کوو چې چا به چاله امان ورک. نو سعد ابن عباده رضی الله عنه بیا د دې په وجه باندې د مکې د مشرکانو نه را خلاص شو واپس راغی. په لاره باندې جګر ملګرو ته پته ولګېده زموږ مشر خو نیولی دی سعد ابن عباده رضی الله عنه. نو هغې هلته فیصله وکړه چې یاره مونږ واپس په دې مکه باندې حمله کوو د خپل ملګری به هم تر آزاد کړو او بس بیا به ځونو مونږ خو یوازې نه شو تللی ځکه مشر هم په جیل کې دی او مونږ به کور ته ځو. دیو له دا خبرې کولې په دې منځ کې سعد ابن عباده رضی الله عنه چې ته راورسېد. ویل زه چې ځو الله ته را خلاص کړم نو بس لاړی. ابن هشام رحمه الله وایي وایي دا پناه چې چا ورکړې وه نو وایي دا اصل کې ابوالبختري ابن هشام چې مخکې د هغې تذکره شوې وه وایي دا پناه ور وایي هغه ورکړې وه. نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه سره سم دس نه وتلی یعنی په دې موقع باندې نبی علیه السلام داسې هم کولی شو چې تو سم دس روان شوی او هجرت یې ورسره کړی خو نه. نبی صلی الله علیه وسلم سم دس هجرت ونه کو ولې ځکه د الله د امر تابع و د الله طرف نه لا امر نو راغلی د هجرت. نو نبی علیه السلام د الله د حکم انتظار کوو چې کله حکم راغی بس بیا به سما بیا خو نبی علیه السلام د اسم پروا نه کوله. په دې منځ کې د مفسر دغه د علماو د سیرت یو مسله چړلې ده هغه دا ده چې د نبی علیه السلام زه اولنې بیعت چا کړی وو. روایت پکې مختلف دي. یو روایت خدا دی چې اولنې بیعت د نبی صلی الله علیه وسلم چې په دې موقع باندې چا کړی وو هغه ابو الهیثم ابن تیوهان د ابو الهیثم په نوم باندې صحابي وو هغه بیعت کړی وو. بعض علماء وایي نه وایي براء ابن معرور یو صحابي دی وایي ده اوس اول بیعت کړی وو. خو د اکثرو اهل سیرو رای دا ده چې اولنی بیعت چې چا کړی وو اسعد ابن زراره رضی الله عنه. دی په عمر کې خو کشر وو خو په اسلام کې مخکې وو اول اسلام راوړی وو د مدینې په خلکو کې.
نو په دې وجه باندې د اکثر اهل سیر او علما و رائے دا ده چې اولنې بیعت د نبی صلی الله علیه وسلم سره چا کړی و نو هغه اسعد بن زراره رضی الله عنه. د صحابو د بیعت طریقه څه وه؟ نبی علیه السلام له به یو لاس ورک. نو د بیعت په وخت کې به د الله پیغمبر له به لاس ورکو، نبی علیه السلام به په دې خبرو باندې بیعت اغسته. نو دوی به ورسره دغه الفاظ وي، دا د بیعت طریقه وه. اوس د بعضې علماو پکې دا مصافحه چړلې، چېره مصافحه په یو لاس په کار ده که په دوو په کار ده. بس چې په کوم کې ادبي نو په یو هم جایز ده او په دوو هم جایز ده. لکه اوس نن سبا خو که ته عرف ته وګورې که نه، د بعضې مسلو تعلق د عرف او رواج سره مي، نو مصافحه ثابت ده، لاس ملاول. خو د هغې نه مخکې سلام، یعنی په ژبه اوسه سړی دا سلام د الفاظو وایي چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو، او بیا لاس ملاو کړي، دا څه بده خبره ده؟ دا ګڼه بڼه نه ده مصافحه، د دې داسې ډېر حیثیت نشته په شریعت کې. البته لاس ملاول او مصافحه چې ده نو دا ثابت هم ده، په یو لاس هم مصافحه کولی شي. خو زموږ په عرف او رواج کې عام طور د ادب چې کوم مصافحه ګڼل کېږي، نو هغه په دواړو لاسو باندې مصافحه دواړه ثابت دي. په یو روایت کې دا راځي، د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي دی، هغه وایي نبی علیه السلام ماته د خوب دعا ښودله، هغه اوږده دعا کنه چې اللهم انی اسلمت نفسی الیکا ووجهت وجهي الیکا وفوزت امری الیکا والجأت ظهری الیک لا ملجا ولا منجا منك الا الیک آمنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت. اوږده دعا ده. نو دی وایي نبی علیه السلام چې دعا ماته ښودله، نو دی وایي چې وکفی بین کفی رسول الله، زما د لاس د نبی علیه السلام د دواړو لاسو په منځ کې و. مطلب دا نه چې مصافحه په دواړو لاسو هم کولی شي، په یو لاس هم مصافحه کولی شي. خو زموږ په عرف او رواج کې خلک په دوو لاسو باندې مصافحه دا ډېر ادب ګڼي. خیال هم دی که نه؟ داسې ده که نه؟ نو که څوک په یو لاس مصافحه کوي هم ټیک کوي، که څوک یې په دوو کوي هم ټیک کوي، خو ادب دا ده چې په دوو باندې مصافحه وشي. نور په دې کې دا باب دروازه کلاو د خلک دی چې چا سره اختلاف مه کوئ. بعضې مولیان په دیم نښتي، یو لاس باندې مصافحه کول سنت دي که په دو سنت دي؟ په یو هم ثابت دي او په دو هم ثابت دي، بس ادب ته کتل غواړي. نو او نور اصل کې د مصافحې معنی چې کوم اهل لغتو لیکلی دی، نو هغه دا ده چې الساق الکف بالکف، کف دي ورغوي ته وایي، چې خپل ورغوي د بل له ورغوي سره ولګي، یوازې د مصافحه وایي. نو که په دواړو لاسو که په یو لاس باندې وه. په دې موقع باندې نبی علیه السلام یو ناشنا کار بل کړی، او ناشنا کار دا و چې نبی صلی الله علیه وسلم خو چونکې د الله پیغمبر هم و، خو د دې سره سره الله ولا ډېر اعلی دماغ هم ورکړی. وګورئ په امت کې داسې تیز دماغ د بل چا نه و، څنګه چې د پیغمبر علیه السلام یو مدبر انسان و، یو پوهه قائد او لیډر و، پارسه باندې پوهېده، مزاج شناس، موقع شناس، الله ډېر هوښیار انسان پیدا کړی و. نو هوښیارتیا خو په کې وه، ځکه خو ته الله دومره لوی امت کار سپارلی، دا خو هر څوک نشي کولی که نه؟ دا ډېر اعلی انسان و، ځکه خو ته الله دومره اوچته ذمهوري هم سپارلی ده. نبی علیه السلام په دې موقع باندې انصارو ته ویلي و، ویل د هر یو څه زما رابطه ګران ای، خو داسې وکوئ که نه چې بني اسرائیلو کې الله دولس مشران مقرر کړي و، د هرې قبیلې یو یو مشر و. هغوی به راتله و موسی علیه السلام ته به ټولې خپلې قبیلې رپورټ به ورته اوراو، او دا د موسی علیه السلام نمایندګانو په هر قبیله کې او په هر علاقه کې. ویل تاسې ما له دولس کسانو مشران راکئ. نو دوی به داسې کار کوي، دوی په خپل قوم کې کار کوي، خپل قوم به تیاری د هجرت د ورځې دپاره، د اسلام د نصرت او د مدد دپاره، د پیغمبر علیه الصلات وسلام د تایید دپاره، د اسلامي تعلیمات به ورته ښیي. دی به مشر دی، به زما خواله راځي، زما خبرې به وړي او قوم ته به بیانوي. دولس مشران یې پکې مقرر کړ. نو په انصارو کې نبی صلی الله علیه وسلم دولس مشران مقرر کړ. په دې کې نه چیو د هغې تعلق د خزرج قبیلې سره، او درې پکې داسې وو چې د هغې تعلق هغه د اوس قبیلې سره. د خزرج قبیلې سره چې د کومو صحابو تعلق و، په هغه کې اولنی چې و نو هغه منذر ابن عمر ابن خنیس دی رضی الله عنه، دویم سعد ابن عباده دی، دریم عباده ابن سامت ابن قیس رضی الله عنه دی، سلورم عبد الله ابن عمر ابن حرام رضی الله عنه دی، پنځم برا ابن معرور دی، او شپږم رافع ابن مالک دی، اوم عبد الله ابن رواحه ابن ثعلبه مشهور صحابي چې هغه شاعر و د نبی علیه الصلاة والسلام، او اوم نمبر اتم نمبر
سعد ابن الربيع ده نهم نمبر اسعد ابن زراره ده دا نه کسان نبی صلی الله علیه وسلم دا چانه مقرر کړو د خزرج قبیله نه او درې بګی داسې و چې دا نبی علیه السلام د اوس قبیله نه مقرر کړو یو اسید ابن حزیر رضی الله عنه او یو سعد ابن خیثما ابن الحارث او دولسم نمبر رفعه ابن عبد المنذر دا دولس نقبا نقیب مشر او ملک ته وای نقبا جمع ده دا دولس نقبا نبی صلی الله علیه وسلم مقرر کړو تاسو هر یو بخپل خپل قوم کې به کار کوی د غیزی انسازی به کوی د اسلام تعلیماتو باندې به آگاه کوی اول تاسو به داسې کار کوی کنه څنګه کار چې د موسی د عیسی علیه السلام هغه حوارینو ملګرو کړی چې وإذ قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری الی الله عیسی علیه السلام د چې کله پته ولګېد زه اوس اسمان ته پورته کیږم الله مې پورته کوي او علمي دغه څه چې کوم خاص ملګری وو دغه چاته وایي حواری ته خاص ملګری ته وایي خاص رازدار ملګری چې کوم خاص ملګری وو نو هغې ته ووي ویل تاسې به زما نه پس د الله د دین مدد کوئ نو د هغې نه باقاعده په دې باندې بیعت واغسته نو عیسی علیه السلام الله اسمان ته پورته کړ او هغه حواریینو د الله دین ډیر په نرۍ او بهادرۍ سره رسولی و دې خلکو ته نو نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل ول زه ستاسو نه د الله د دین په خدمت باندې داسې بیعت لما څنګه بیعت چې عیسی علیه السلام د خپلو حواریینو نه اغستی و تاسې هغه خلک یې دا ډیر اوچت خلک و دا دولس نقبا چې و که نه دا ډیر اوچت خلک و ډیر لوی کار یې کړی دی د اسلام بنیادونه یې ودرولي دي ګورې ښه په مدینه کې د هغه مدني ریاست بنیاد دې خلکو ایښی و ډیر غټې قربانۍ کړي د هجرت آغاز څنګه شوی و دې ته طلائع الهجرت وایي د هجرت د شروع کېدو نه مخکې یو څو واقعات راغلي وو یو خو دا چې نبی صلی الله علیه وسلم خوب لیدلی و او هغه خوب یې داسې لیدلی و چې زما دا ملګري روان دي او علاقې ته هجرت کوي او هغه داسې علاقه ده چې په کې د کجورو ونې ډېرې زیاتې ولاړې دي د کجورو ونې پکې دي او دویم بین لابتین د دو خوړونو په منځ کې ده دا چې اوس نقشه ویم تاسو ته ما دو خوړونه هم ښودلې چې دې لابتین نه مراد کوم خوړونه دي د مدینه د دو خوړونو په منځ کې واقع ده نو نبی صلی الله علیه وسلم چې په دې باندې سوچ وکړ د پیغمبر خوب خو اسیم وحی یو خو زما اوس دا خوب دی نو کله رښتیا شي کله دروغ شي خو د پیغمبر خوب چې دا وحی ګوره نو پیغمبر علیه السلام چې سوچ وکړ نو ویل زما د دې خوب نه چې کوم مطلب دی نو هغه بل دلته بله داسې علاقه نشته چې په هغه کې کجورې ونه ډېرې او د دو خوړونو په منځ کې واقع ویل دغه مدینه یا سرب دی نو صحابه ته وویل چې زمونږ د هجرت ذیم دا دی نو صحابه داسې په قلاره قلاره د مکې نه به وتل او ویسته به یو دوه او درې ویسته به پټ پټ وتلل او هجرت پرې کوو روان شو هجرت شروع شو کوم مسلمانان چې حبشې ته تللي وو هجرت یې کړی و نو هغې ته هم خبر ورسېده چې د نبی صلی الله علیه وسلم د هجرت ځای خو معلوم شو یثرب دی مدینه ده نو بس هغې هم د هغه ځای نه څه خویشته را روان شو په ټیم باندې زر راورسېده د حبشې نه مدینې ته رال او څه کسان داسې وو چې هغوی بیا وروستو رال لکه نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته هجرت وکړه نو شپږ کال به مدینه کې تیر کړه او د هغې نه پس جعفر رضی الله عنه ابو موسی اشعری رضی الله عنه وغیره نور صحابه ګوره شپږ کاله پس بیا رال نبی علیه السلام مدینه کې شپږم کال و چې دی رال له حبشې نه یعنی هلته وو د هغې نه پس او څه داسې وو چې څنګه یې واورېدل په مقیس ته راروان شو د جعفر رضی الله عنه ابو موسی اشعری چې په کوم وخت کې رال کنه نو نبی علیه السلام نږدې نږدې په دقه ورځو کې د خیبر جنگ هم کړی و خیبر دا د یهودو قلاګانې غونډه فتحه کړې وي نو نبی علیه السلام ډېر زیات خوشحاله و صحابه وایي نبی علیه السلام وفرمایل چې زه نه پوهېږم چې په کومه خبره باندې ډېره خوشحالي معنا وکم د خیبر په فتحه باندې ډېره خوشحالي معنا وکم که د جعفر په راتګ باندې ډېره خوشحالي معنا وکم ځکه جعفر رضی الله عنه نبی علیه السلام ته سخت ګران ډېره مینه یې ورسره او په دې موقع باندې دې سره ام حبیبه رضی الله عنها هم راغلې وه چې د نبی علیه السلام سره غایبانه نکاح شوی وه هلته اوس غایبانه نکاح وشوه او بیا د نبی علیه السلام سره ملاقات نه وشوی نو چې کله دې سره راله ام حبیبه رضی الله عنها ډیره مجاهده ښځه وه د ابو سفیان رضی الله عنه لور وه او د معاویه رضی الله عنه خور وه دا مشهوره ښځه چې وه هنده د هندي لور وه
او ډیر غرض د الله په پیغمبر باندې کړو د خپل یو ځل راغې دغه حدیبی په موقع باندې لا مسلمان شو نو نو چرغه ول د لور مډر وخت نه دی درې ول خاله ورزمن راغې د نبی اسلام کور ته راغې د خپل لور خاله لس کاله پس یو ملاقات شو نو د نبی اسلام بستر خو راو دیس ته غره ټوله کړه نو خیال دا چې کنه ماده چې ته خبي ستنه خوړې ول دلته کینا ول نبی سره د نور ټوله کړه هغه وته ول د امام الانبیاء بستر دا ول ته نجس سړی مشرکی ول ته بده باندې مکینا هغه حیران شو ول تیم ځان سره خراب کړي پلان ته د څه خبرې کی الله په پیغمبر مې دا صحابه چې وګره ډېر غیرتیانو بل شان خلک نه نو خص ټول غیرتیانو نو ام حبیب رضی الله عنها په دې موقع باندې رااله او وادي تیارو عثمان رضی الله عنه چې و نغه د ام حبیب رضی الله عنها ماماو هغه په یو زبردست ولیمه وکړه ډوډۍ په وکړه ول پیغمبر علیه السلام واده د ام حبیب رضی الله عنها دي صحابه چې د هجرتونه کول ولې کول د هجرت مقاصد سو اوس موږ چې ته دغه په سلاړ شو کنه ځنې خلک دې ځن روان شوی یورپ ته هلته د انګریزانو سپي لمبی او دې مو یې ما خو هجرت کړی دی هلکه سپي لمبی د انګریزانو ته هجرت کړی دی د هغوی په کورونو کې سپایانې کې او چپړسي د ځان جوړ کړی دی او ته ما هجرت کړی دی دې ته هجرت نه وایي ګورې ګوره د هجرت مقاصد څو په دې باندې ځان خبر کوي اولنۍ خبره خو دا وه چې صحابو به د دې خبرې دپاره هجرت کوو چې دلته په دې وطن کې چونکې د الله بندګي زه نشم کولی الله د بندګۍ مقیمه ته نه ملاویږي خلک مې منع کوي نو د خپل وطن پرېږدم او داسې هلته داسې ځي ته به لاړ شم چې هلته په صحیح طریقه باندې او په کلاو تڼو باندې به د الله عبادت او بندګي وکم ما ته به صحیح د الله د بندګۍ مقال ته ملاو شي هلته راته نه ملاویږي لکه ابوبکر رضی الله عنه واقعه مخکې تېره شو وه که نه د هجرت په نیت باندې ووتو ابن الدغینه ولا مخله ورغه ول چرته زی هغه تو ول اسیح فی الارض واعبد ربی ول زم د الله په دې زمکه کې ګرځم د خپل رب بندگی او عبادت کوم دلته می سوق نه پری دی بندګی ته نو د صحابو د هجرت دوی مقصد دا وره ها چې په دې ځکه ماته د الله د بندګی صحیح موقع نه ملاوی نو که زه دا ځای پری دم بل ځای ته لاړ شم نو غرض به می دای چلته د الله بندګی په صحیح طریقه باندې وکم او په قران کې الله فرمایلی په دې سورې عنکبوت کې چې یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعة فإیای فاعبدوا ای زما بندگانو ای زما مؤمنانو بندگانو یقینا د الله زما کړه ډیره فراخه ده فإیای فاعبدون خاص زما بندگی او عبادت که ارض یې کې خود الله بندگی او کده الله سره څوک شریک ما جوړو د هجرت ګور ډیر مشقتونه او ډیر تکالیف او د صحابو د هجرت مقصد چکر لګول نو غره چې پلانې جله به چکر لاله شو چکر نه وي په هجرت ګډ مشقتونه غره آسان کار نو مرګ ته ځان تړلو مرګ ته بل پیدا ګور داو په هجرت کې چې د مکی د صحابه چې د ډیر زړه په تکلیف کې بس وهل ټکول لوګي تندي کنزلي رد بدی بایکاټ رښتې او سره ځان نه پاللی دسې سخت ژوند یو په دې مکه کې نو دیو د هجرت بل مقصد دا و چې یاره که موږ بل ځای ته هجرت وکړو نو سنه امن خو به راته میلاو شي که نه چې د امن زندگی خو به تېره وکړو که نه او درېیم مقصد د مسلمانانو دا و چې که موږ هجرت کوو نو هلته موږ ځان له یو دارالحکومت جوړو دارالخلافه هغه ځای ځان له جوړو چې هلته موږ خلافت قایم کړو د الله دین قایم کو بطور حکومت ځکه د حکومت نه بغیر خود الله دین نیمګڼی دی ګوره غلطه سزا نه ملاوی حال دا چې په اسلام کې د غلط لپاره سزا ده بدکار ته سزا نه ملاویږي حال دا چې اسلام کې د بدکار دپاره سزاګانې دي یا رجم دی یا سل دوری دي او شرابي ته سزا نه ملاویږي قاتل ته سزا نه ملاویږي ډاکو ته سزا نه ملاویږي د الله دین نیمګڼی نه شزه چې د الله دین به طوري حکومت نه نافذ نه ګوري د الله دین نیمګڼی دی نو موږ د هجرت یو مقصد دا دی چې موږ اسلامي خلافت قایم کو اسلامي حکومت قایم کو اسلامي ریاست قایم کو او دغې د وجې نه به د الله په دین باندې 100% عمل راشي د الله دین به 100% زموږ په عمل کې راشي د هجرت یو مقصد به دا و د دې وجې نه
کافرانو ته تاسو خیال لګ نه په دنیا کې یو دارالحکومت داسې نه پرېږدي، یو حکومت داسې نه پرېږدي، یو خلافت داسې نه پرېږدي چې پاکي اسلام بطور حکومت نافذ شي. ایک یو کمزور حکومت د مسلمانانو وجود ته راشي کنه او پاکي د حدود د قائمي هغه حکومت دی نه پرېږدي. ګورې افغانستان کې طالبان حکومت وسو پکې مړه، طالبانو حکومت روپۍ ما اوس هم یاد شي زموږ په دې علاقه کې به خلکو د افغانو کار کوو، ولله پلار یې د افغانو روزګار کوي، نو افغانۍ پیسې به خرڅولې. نو زموږ کور کې ډېر وخته پورې پرتې وي، بیا موږ یې سه ورته وغورځولې، ځکه چې بیا خوند نه کوو. نو هغه داسې بوجو کې به وي، نو چې افغانستان ته به لاړې تا به وي هغه د درېو لکو روپۍ ډوډۍ مې وخوړه کنه. نو سړی به حیران شي درې لکو روپۍ څنګه ډوډۍ وخوړه؟ هغه درې لکو نه به پاکستانۍ په شمار یو سو روپۍ جوړېدلې. نو غریبانانو معاشي صورت حال دا و، خو بیا یې پرې نه ښودل. څومره بارودې پیورول ولی ځکه ویل دلته د الله دین بطور حکومت نافذ دی، موږ دا نه پرېږدو. او دا په قرآن کې ورته الله اشاره نه بلکې په صریح الفاظو کې استایلی دی دا خبره، خو موږ ته فکر نشته. الله شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراهیم و موسی و عیسی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیه. دنیا ته چې څومره اولو العزم پیغمبران راغلي دي، نو هر پیغمبر ته الله دا ویلي چې دا دین به ته بطور حکومت نافذ کړې. وګورئ دې ته اقامت دین وایي. د دې اصطلاح سره ډېر خلک ناواقف دي، نه پوهېږي اقامت دین څه ته وایي. اقامت دین دې ته ویلې کېږي چې یو خو زما وستا انفرادي ژوند دی چې منځ وکړو، ذکر وکړو، تلاوت وکړو، صدقه ورکړو، دا بندگی خو ما ته په امریکا کې هم کولای شو، په اسرائیل کې هم کولای شو. یو اقامت دین دی، د الله دا دین به طور حکومت نافذ کول دی. دا نه ستاسو امریکا منی، نه دسه اسرائیل منی، نه دسه عیسایان منی، نه دسه هندوان منی، هیڅ یو کافر هم دسه نه منی. او په قرآن کې الله په دې آیات کې فرمایي چې کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیه. دا هغه ټکی دی چې دا په کافرانو ګوره ډیر زیات بد لګي چې ته ویځې اسلامي حکومت غواړم. ولې اسلامي حکومت مسلمانان د یوې چترۍ لاندې را جمع کوي. اسیکر مسلمانانو خلافت په دنیا کې وي، يهوديان او مسلمانان به د څه بيدردي وجلې په فلسطین کې لګا اوسې چې غزرو د مولو په شان کټکې سږي تپوس نشتا. تر سو پورې چې په دنیا کې اسلامي خلافت او د ترکیانو یو کمزور سلطنت عثمانيه چې اخیرنۍ خلیفہ د غي سلطان عبدالحمید کمزوري بنیادونه، خو يهوديانو جرأت نشو کولای چې په فلسطین کې ځان له کور جوړ کړي وي. يهودي اولنې کوشش دا و چې د مسلمانانو د سلطنت ختم کړي. نو چې کله هغه سلطنت ختم کړو، د هغې نه پسې بدماشي په دنیا کې شروع کړه. ټول عالم اسلام یې ټوټې ټوټې کړو. دا 54 ملکونه چې آباد دي که نه، دا یو خلافت و، یو خلافت، یو خلیفه و، یو بادشاه و چې هغه به ویل چې نفیر دی، د کافرانو خلاف جهاد دی، بس ټول دنیا مسلمانانو به تورې راواغستې په یو آواز باندې. د دې وجې نه کافران د مسلمانانو حکومت نه پرېږدي. ګورې په دنیا کې چې څومره د مسلمانانو حکومتونه دي، په هغې باندې خپل غلامان مسلط کړي دي. هغه غلامانو ته وایي چې ګورې دا ملکونه به تاسې ترقۍ ته نه پرېږدئ. په دې ملکونو کې چې څومره معدنیات دي، څومره پټرول دي، څومره د ګیز ذخایر دي، دا به مسلمانانو له لاس کې نه ورکوئ. ګورئ ډاکوان یې به مسلط کړي، غټ غټ ډاکوان. داسې ډاکوان قسم دی که هغه په دنیا مړیږي بس لګیا دي، ملکونه یې لوټ کړ خو نه مړیږي. اصل سیز ګورې دا دی، د هجرت د ټولو لوی مقصد دا دی چې موږ په دنیا کې خلافت قائم و، اسلامي حکومت به قائم و. د هغه زمانې هجرتونه چې ونو دا ډېر زیات سخت و. ګورې مشرکان به په دې لارو کې ځای په ځای ناست و، خلک به نیول چې په تا به پوه شه چې دی هجرت له روان دی، ژوندی به نه پرېښودې. ګورې ډېر ګران کار و. ابو سلمہ رضی اللہ عنہ چې نو د حبشې ته هجرت کړی و، بیا چې کله واپس مکې ته راغی، ده ته پته نه وه چې مکې ته راغی بچی مو سره و. خلکو ورته وویل پیغمبر علیه السلام خو مدینې ته هجرت کړی دی. سړی ډېر زیات خپه شو چې پیغمبر علیه السلام مدینې ته تللی، ګوره ما ته پته نه وه. بس دې سره د بچو مکې ته راغی، نو ارادې وکړه چې یاره تر مکې نه مدینې ته هجرت وکړي. نو اسخرګنۍ پسې راغله او بچی ښځه او بچی تیسته ایسار کړو. ویل ته ځان نه ځه که ته نه ایسارېږې ځه، خو ویل زموږ جینۍ وه ماشومان به نه بوځي. بچی هم تیسار کړی او زوی وغې هم تیسار کړ او ښځې هم تیساره کړ. کله چې د ابو سلمہ رضی الله عنه دې تربورانو ته پته ولګېده چې زموږ د هلک نه جینۍ ایسار کړې ده، بس هغې رال
ویل کدا چې نه استاسو دنو د الک زمنګ دی ول دامنګ لرا کوي بس خپل الک ته بوت نو غریب ایست یوازې پاتې شو. نو علماء د سیرت لیکلی دی د ام سلمہ رضی الله عنها چې وکنه وی دا غریب بروتلا او په دې مکه کې یو خړو پاغه کې به ایست د ماجیګر پورې جړل خپل خاونو بچی پسې یو کال پورې وجړل سهار بروت او ماخام بلاړ په اخره کې خپلوانو د پلار پلار د پلار د کور ته ولوي ور ظالمان ولا تاسو څه کوئ دا ښځه وژنئ د دې نور څه غواړئ پرېږدئ چې د خپل خاون خوله ایسته ځي. نو بس پرېښودله. نو هغه لاړه خپل زوین ځان سره روان کړ او په خپله باندې ویل زه یوازې مدینې ته هجرت کوم. دا چې څوک عمرې لتلی دي او حج له الله دې موږ ټول بار بار بوزي د مکې نه چې مدینې ته روان شي او د هغه چې ډېر ښه بسونه هم دي ډېر ښه ترانسپورټ دی د هغې خو دا ډوډۍ به دې خوږ شي په ناسته خو مدینه به نه رارسي دومره اوږد سفر دی او په هغه زمانه کې خو نه په دې لاره کې ونې وې نه اوبه وې نه شنه بوټي وو داسې وچه ځمکه د حرکه نه مړ سړی پکې سوری کېږي داسې سخته ګرمي او صحابو به دا هجرتونه کول ګورې ښه په اوښانو به دا هجرت کوو پیاده به یې دا سفرې کولې په اسونو باندې به یې کو اس چې به چاته میلاو شو دا خو لوی توره و اس چرته وو دا هجرتونه نبی صلی الله علیه وسلم او صحابو دا لارې اکثر پیدل والی دي ګورې. نو دا ام سلمہ رضی الله عنها د خپل زوی سره راووتله اوس روانه ده او 500 کیلومتره مزل به دا کوي غریب یوازې زوی ورسره دی د مدینې نه بهر تنعیم په نوم باندې یو علاقه ده تنعیم ته چې کله راورسېده تقریبا دا د 3 میله فاصله کې ده د مکې نه. نو چې هلته راورسې نو هلته اوس یو کس میلاو شو د عثمان ابن طلحه په نوم باندې عثمان ابن طلحه ابن ابي طلحه ده ورته وویل ویل یا بنت امیه د امیه لور یې ویل چېرته روان یې هغې ورته وویل ویل زه مدینې ته ځم د خپل خاوند خواله ویل څوک دسه نشته ویل نه بس دا یو زوی مراسه دی نو الله نه ما سوا بلې څوک نشته بس یوازې ځما. نو دا په دې مشرکانو کې په دې د ښځو په باره کې ډېر زیات نرم وو. نو بس ویل ورته وویل چې والله ما لکی من مترکن قسم په الله چې ستا خو هم داسې پرېښودل نه دي په کار چې ته داسې یوازې روان یې ښایسته ښځې او چې ته داسې یوازې مدینې ته ځې دا خو ډېر ګران کار دی او بچی د سره دی بس ایسته اوس روان شو ویل زه به دې بوزم. نو هغې په اوښ باندې سوره کړه او د ده اوښ دا مهار نیولی ویسته روان دا اته 9 ورځې مزل یې ورسره داسې وکړو په اوښ په خپله نه سورېده چې کله به ستړی شو. نو په دې عربو کې ګوره د امانت او د اخلاق میلمه دوستي میلمستیا دا په دې عربو کې ډېر ښه خوی نه وو الله پکې پیدا کړی وو بس ځکه چې اخرنی پیغمبر پکې رالیږي که نه. نو ام سلمہ رضی الله عنها به وروسته د دې دغه صفت کوو د دې عثمان بن طلحه ویل به ویل فوالله ما صحبت رجلا من العرب قط ارى انه كان اكرم منه ویل زما دې په الله قسمی ما په لار باندې ما سره ډېر خلک د عربو نه ملګري شوي په دې سفرو کې خو له ده شان عزتمن او پاک سړی ما چېرته نه دی لیدلی تومره عزتمن سړی و. او بیا یې صحابو ته قصه کوله ویل چې د زنانو ته که نه ویل داسې عجیبه سړی وویل چې کله موږ ستړی شو دا غریب به ستړی شو ځکه چې پیاده به روان وکړو زه ویل چې ستړی مه شو نو ویل اوښ به ودرو او څه به ملاو بیا م زما داسې یو طرف ته شو چې کله به زه د اوښ نه کوزه شو نو اوښ به واپس روان کړ هغه به یو ونه چیپسې وتاړه او بیا به لاړه چېرته لرې به کېناسته چې کله به دمه وکړه نو وایي بیا به اشاره وکړه چې زو ویل ما به ویل چاو نو ویل اوښ به راوست او بیا کېنه او بیا به داسې یو طرف ته ودرېده زه په اوښ باندې سوره شومه ویل د اوښ مهار به ونیو بیا به روان شو. بس دا د الله مدد و یو مشرک و سره الله ملګری کړ ځکه د الله په دین یې څومره غیرت کړی دی غریبي که نه. نو بس بیا وایي چې کله قما ته ورسېدو مدینې ته نږدې قما مسجد چې اوس جوړ لی وایي چې هلته کله ورسېدو نو ما ته یې ووایي ویل د مدینې د کلي ته اشاره وکړه یثرب ته ویل ما ته ویل چې زوجو کې فی هذه القریه ستا خاون په دې کلي کې دی فادخلیها علی برکت الله بس د الله په برکت باندې دې کلي ته ورداخله شه خپل خاون به ووینې چې ته واپس روان شه د غزې نه واپس لاړی د قبا نه.
عثمان بن طلحة العبدري رضي الله عنه دا چکل دا حدیبی صلح وشو نغینا پس دے مسلمان شب یا نیکی پا کیوا نو بس اللہ تا ایمانم نصیب کو چاکی چی نیکی پا کی گا نا مزاج کی انسانیت پا کی ہمدردی پا کی احسان پا کی دا سی سڑے اللہ دا حق نا محروم کی اللہ تا خامق حق ور نصیب کی دا حق پرست و ملگرتیاں و تا ور نصیب کی دا حق پرست و مجالس و کی ناس تا و تا اللہ ور نصیب کی چی بچا کی خیری زنی انسان کی خیر نہیں بس تب و تا دیر دا غکی اخو بس پا کی خیر نہیں خبر پا کی نزائی گی نی دماغ دا خبر را لی بس دا کی خیر نہیں ام سلمہ رضی اللہ عنہ جکل قبا تا ورسی نخپل خاون سے ملاو شوا دا ابو سلمہ چو دا خپل ډیر بهترین صحابی دے ام سلمہ رضی اللہ عنہ جکم خاون دے دین جکل وفات شو بیا بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ام سلمہ پا نکاح باندے واغستا ام سلمہ رضی اللہ عنہ چکل خاون وفات شو نو پیغمبر علیہ السلام تویج دا اللہ پیغمبر مال غیرت رازی چی زما خاون مر شو زب وزد بلچا سا نکاح کوما دا خپل غیرت مال اجازت نرا کئی زر بلچا سر نکاح وکم نو اخو زوان جنی ونو نبیل صلی اللہ علیہ وسلم دا غختل چی دا بی نکاح پاتی نشی زکر چی اسلام دا پارا دیگر تی قرمانی نی ورکڑی دی او کل کل دس خزا چی نبیل سلام تو پتا ولگی دا چی دا خزا بل زک بی نکاح نشی غسته نو دا اللہ پیغمبر با اغا خزا ایستا دا غیر تالیف قلب دا پارا دا غیر خوشحال ولو پارا ایستا پیغمبر علیہ السلام پا نکاح باندے واغستا چی دا خوشحالش یو مضبوط سہارا ہوتا ملاوش نو نبی علیہ السلام لاول لدید پارا دعا وکڑا چی اللہ دزرن دا غیرت تو باسا چی بلی نکاح تغاڑا کی دی نو آغیرتی بس دزرن ہوا تو نو بیوی چکل از ما خاون و پات چوی نبی علیہ السلام ما تا دا دعا و خودلا چی تا دسی وایا چی انا للہ و انا الیہ راجعون مصیبت پوک کے چکم دعا دا کنا او البیرا توی چی دا الفاظ وایا چی اللہم اجرنی فی مصیبتی هذه و خلف لی خیر منها اللہ دا کم مصیبت چی پا مارا غلے کم غمرا بانی را غلے دے اللہ دا دی مال اجر راکا او و خلف لی خیر منها زمان چی دا کم خاون اغسطے دین بہترین خاون مال راکا اغوی چی مانتا دا ابو سلمان بل سو بہتر خاون نخ کاری دا پا دی خلقو کی خود پیغمبر وی ناما بس دا اغو پا اتباع کی میں دا دعا وی لنو وش لگی ورزی تیر شوی وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم راب سے دینی کا پیغام راو لیک وی بے بے وی لو لگا دی دعا پزیلت بے صحابیاتو تا بیانو چی زمان دا سوچو دی چی دا ابو سلمان بل ابل کم خخاون دی چی پیغمبر علیہ السلام ما تا وش دا دعا کوا چی اللہ مانا دا ابو سلمان خخاون راکا دا بلا سوکی او چی ما پسی دا پیغمبر دا نکاح پیغام راگی انو پیغمبر قد ابو سلمان سمر چند غور و بہتر انسان دی نو ما تا پی اللہ دمر عجر پا دی دعا باندی را کرے دا دعا تاسم وائی دیر دیر وائی دنیا کی خوال اللہ منگ دی مسائبو دا پر پیدا کری کہ بچا بانی ہر قسم مصیبت و غم راگے دا دعا دی زان سر یاد ساتی چی انہ للہ و انہ الیہ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی هذه و خلف لی خیر منہ سمجھے ہم ملگرے دا غا بچی نو دیر وخ بیا والا اللہ زیا ورکو اپریشنی ہو شو دا کور والا و اغما شوم تیست و پاچھو دیر زیاد خپو نظم ما خلا راگی نو ماو تیر ملگور دا دعا وایا دعای نو شو یاد ولی ماو تیر ملزی تبیم تیر دا والک تیم موسا تیر کو نخوا یاد اکڑا بس لگا دعا کوما نو بل کال چې یو کال تیر شپ کې نو ماته به ټلیفون کو چې الله را دو زامن را کړ موته مل دغه دعا برکت وو الله در دې په دو زامن در کړ نو دې دعا ډېر لوی خیر او برکت ته په کار دا چې مسلمان دا دعا خامخا یاد کړي عمر رضی الله عنه څنګه هجرت کړو هغه خو یو جلالي شخصیت وو او په دې مدینه کې دا خپل یو روح داب په دې مکه کې هر څوک به تیارې دل او یو پهلوان مضبوط سړی و لوړ مو د بدن نه دا علي رضی الله عنه چې ونو دی د قد نه چیتو او عمر رضی الله عنه او د خالد رضی الله دواړه چې د قد نه ډېر لوړو ډېر لوړ خو نه و لوړو د عامو انسانانو په نسبت لوړو خو پهلوانانو مو مټورو بلکہ بعض علماء خدا لیکلی دی چې دا خالد رضی اللہ عنہ چې ونه دومره مټور سړی وو چې د بکل کلا چې جنگ تر وته نو چې اولنه کم کس بده ته مقابله تر وته نو هغه اکثر د دې ونیو نو دی لاس کې به ځان پر سر اخکو به خلکو به اور وارته او دی عمر رضی اللہ عنہ چې دا په قد او جسامت کې دونه یو شانته نو چې به نظر له کمزور او عمر رضی اللہ عنہ بر روانو ول الک ول خالد روان دی
او چې خالد جمهور بروان او کله کله بسونه خطا شو عمر جمهور دوه یو شانته نو دې دوه په منځ کې وزل وی علی رضی الله عنه ولاړو ویل دغه تو وی عمر رضی الله عنه چې انت کنونی فی لنا ته زموږ په منځ کې ولاړې د څه کار نه کبد لنا کې چې نومي لام دې به نون دې او په خیر کې به الف ته یو طرف ته ملف ته بل طرف ته نو منځ کې نون دې ویل ته زموږ دوه منځ کې داسې ښکاری لکه دوه الفونو په منځ کې چې نونی نو هغه ډېر حاضر جواب سړی و هغه ورته وویل که زه نه د من نه لرې شوم که نه نو د دواړو نه به لا جوړ شي لا د لا مطلب دا دی چې اسم نه دا د صحابو په خپل منځ کې د خوشتوبیتۍ خبرې وي ګوره هغې به چې مذاق هم کوو ګپ به هم لګوو نو په ګپ کې به هم دروغ نه ویل ګورې ناروا خبرې به ګپ کې هم نه کولې هغه ګپ یې ځان نه د حکمتونو نه ډک دی ګورې عجیبې عجیبې خبرې به ګپ کې یو بل ته کولې په مذاق کې عمر رضی الله عنه د صحابو به چې کله هجرت کوو کنه دا به داسې په پټه باندې وتل اکثر ځکه چې خلکو به نه پرېښوده عمر رضی الله عنه چې کله هجرت کوو ویل پټې پټې خبرې نشته دی شل کسان یې ځان سره نور ملګري کړه او په خپله باندې راغې طواف یې وکړو د کعبې نه او بیا دوه رکاته لمونځ وکړو او بیا راغې د مشرکان د لوی لویو سرداران د کعبې په دې خوا کې ناست وو ویلې ویل تاسو ته پته ده ویل زه روان یم مدینې ته هجرت کوم اول من اراد ان تفقده امه او زوجته واولاده فليقابلني خلف الوادي ول کده چا خو خیګنه چې خپل خزه کونډه کی خپل مور بوره کی خپل بچی ته مانان کی ول دی وادی نه بار روزی دی کلی نه بار روزی ول زه روانه مهاجرت کوم ایسو کوم بس پانه سیدل ول پرې دی ول زیبا تاسو یو عجیب سړی وو د صحابو د غیرت د واقعي چې واورې کنه نو سړی د غیرت جوش وای خو مونږ غوږمږه استاد قصه کوله ول خر غیرت کړه ول ټرک والے ول خیال کوي ارزه د غیرت نه ای صحابو ته د خپل ایمان هم پته و د خپل غیرت هم ته پته و د خپل زور هم ته پته و چې ما باندې امتحان نه جنو زه برداشت کولای شم بیا غواره مو ډیر زیات کمزوري د الله نه دا سوال چرته مګو چې الله ما باندې امتحان راواله ګوره حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ولا تتمنوا لقاء العدو د دشمن د مخامخ کېدو تمنا بم نه کې چې الله بس جنگ راول ان تب ما ویني بیا نه دا بنه کې اشنه چې بیا ټینګ ویني او بیا د کلی پنا کړي کنه دا ګران کار دی غوره نو نبی علیہ السلام به صحابو ته ویل لا تتمنوا لقاء العدو د دشمن د ملاقات تمنا به چرتم نه کې انس ابن نظر رضی الله عنه د بدر په جنگ کې نو شریک شوه او ډیر غیرتی سړی وو بس سم خپو نبی علیہ السلام مخه تناستو بس دعای کوله ویل کمال الله د بل جنگ مقرا کړن ویل الله به زما غیرت وی نه جسونه غیرت کوم د الله په دین باندې نو د احد په جنگ چې کله خلک په شان شو کنه وې دې د میدان د دې ورنوت خلک د شروانو دې د شروانو نو صحابي وی ما تو چې چرته زی ولا تبين شي الجنة الجنة جنة تزم كنا إني لأجد ريحها من دون أحد زمان إذا الله بزانت قسمي جدا وحد دي غرنا ماما إذا جنة خوشبورة روانا أو بيت دسي داسي جنگ کرنه ده چه صحابوی منگا چه وقتن ده نپی جانده شه خوری ده گوتی نو پی جانده چه ده زمان رور ده طول بدنی رتی پاتی بو داسی زن قربان کرده نو که صحابی ده خبر کرده و آکی غیرتو آدیر ده غرونو پشان کلک و مضبوط خلکو من کې ناغشن یقین شته دی نو ماغشن غیرت شته دی نو نبی علیہ السلام فرمایل چې ګوره دشمن د ملاقات تمنا به نه کې ها اذا لقیتم فثبتوا کله د کافر سره مخامخ شوي کنه بیا به د غر په شان ودري ور بیا به شاته نه تختی د جنگ د میدان نه تیښته کول د کبیره ګناه ده ګوره کبیره ډیره خطرناکه ګناه ده چې مسلمان بې غیرته شي او د کافر ته میدان پریږدي نو الله په دې ډېر زیات خپه کیږي ګوره او حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ويزحك ربنا تبارك وتعالى الله خاندي كم بندت خاندي شو طول ملګری دي تلي دي ودي واز لګیا د میدان کې جنگ کوي کافر سره وي الله دغه بندت خاندي چې وګورز ما د بند سمره خیرت دي د ما په دین سمره خیرت کوي شو طول ملګرو دي پرخه ودي واز لګیا د سونو د زرګونو خلکو مقابله کوي او دا تاریخ هم ګور صحابه جوړ کړي ها صحابو نو پس ډیرو کم خلکو دا کار کړي د نبی صلی الله علیه وسلم د یو یو صحابي د غیرت واقعات چې ګوري کنه ته به حیران شې دا څنګه خلک نور ګوره زمونږ په شان انسانانو ښه چې داسې غټ غټ نه وو چې ګنې بس هغه داسې د دې دغه نه سرونه لګېدل او یا ګنې داسې بل شان مټور خلک وسه خاص طاقت وسره نه بس ایماني غیرت او حمیت او طاقت ول الله تعالی ورکړه عمر رضی الله عنه سره
بس کو کنا اجی جو پرڈو بہن چلی جی زبس کو دا د نور صحابه د هجرت واقعات تی او بيد نبی صلی الله علیه وسلم د هجرت واقعات ډیر مزیدار ده او تاسو به څه کوی خنی خوش ورو شوې ده کې شک نشته او خیر چې صحابه مړ دمر قربانین ور کړی دي نو په دې خنی کې درس نه فرات لې د سیده سره قربانی ده خو څه خو لګي خنی بدی وشي د ځان نه خو نری صدر تا ویل پیړ صدر د ځان نه تاوکا په موټر سایکل مې راځي ورو ورو راشه خیر دې تیز مړه ده یو وختي راشه د الله د دین د پاره او د صحابه او د واقعات او د سیرت او د پیغمبر علیه السلام د سیرت د پاره کلګي خنی په مونږ باندې تیر شي نو ان شاء الله د به عبس نه ای الله به زمونږ په اخرت کې پکار کی نو یو خدامت امر کوي خلکو لا یخنی دا خو بهرحال چونکه اجر او ثواب ډیر دی د الله د دین د زده کړې لپاره سړی څومره سخت به ځان باندې تیر کی دا کمه ده ګوري دا دین ډیر قیمتي دین دی دغه صحابه په خپل وینو په خپل خلو په خپل قربانو مونږ تر رسوله مونږ ته تیار ملاو دی په کتابونو کې سره په اوریدل غواړي مونږ دا اوریدو مقام نشته نو وزګاری ګو دنیا نه کنه دل خام خټه مور کوي صحیح ده سبحانك اللهم وبحمدك الله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته الله مونږ چې سوي او سمواورید الله په دې عمل کولو توفیق راک الله زمونږ د ناس تقبلک رب لا یزال دی مسلمانانو خپل کارونه پرخی دی خپل مصروفیات پرخی دی الله ستاسو پیغمبر د سیرت د زده کولو د پاره راغلی دی الله مونږ ټول ته خپل حبیب صلی الله علیه وسلم حقیقی مین را نصیب کا الله دغه صحیح امتیان هم جوړ کا الله خپل خالص او مخلص بندگان هم جوړ کا الله زمونږ په هر عمل کې اخلاص پیدا کا دریان هم وساتا د سمعت هم وساتا الله رب العالمین زمونږ د کمزوري عملونه الله په عمل باندې قبول او منظور کا الله رب العالمین استاد دین پوه او سمج را تر نصیب کا الله رب العالمین استاد دین فقاهت را تر نصیب کا استاد په دین باندې پوه کا استاد په کتاب باندې پوه کا باغی د عمل کول توفیق راک الله استاد په حکمونو استاد پیغمبر په طریقو باندې زمونږ شکلونه خسته کا زمونږ کورونه په خسته کا زمونږ معاشره په خسته کا الله دې ټول مسلمانانو په زړونو کې د اقامت دین جذبه پیدا کړه الله رب العالمین په خپل جون باندې مونږ ته په دنیا کې اسلامي خلافت راوخایا اسلامي حکومت راوخایا الله زمونږ په حکمرانانو په زړونو کې چې د کافرانو کومه یره پرته ده الله دا یره د زړونو نه وباسه الله ستا یره او ستا مینه او محبت په زړونو کې پیدا کړه الله صالح حکمرانان په مونږ باندې راوله الله د فلسطین مسلمانانو مدد وکړه الله زمونږ ټول حافظ ناصر شه الله رب العالمین مسلمانانو په جهادونو کې خیر او برکت واچوه الله کافرانو چې څومره ټیکنالوژي را جمع کړې ده الله په غیب باندې استعمال کا الله د موت د بمونه په غیب باندې استعمال کا الله مسلمانان د کافرانو د ظلمونو نه خلاص کا الله زمو بیماری په صحت باندې بدل کا الله رب العالمین سو قرضداري دي او قرض نشي ادا کوله الله قرضونه د خپل غیبی خزانو نه ادا کا الله رب لا یزال زمون په کورونو کې چې کوم اختلافات او بیتفاقی دي په معاشره کې دي الله دا په مینه او محبت باندې بدل کا الله په اخوت باندې بدل کا الله زمونږ زړونه یو بل ته پاک الله زمونږ د مدرسې چې جماعت د کوم منصب روانه ده الله چې څومره مسلمانان پکې تعاون کوي که عرب دي او که عجم دي الله دې صدقې خیرونو او برکات ټولو ته ورسوه الله دا په خیر سره سرته ورسوه الله زمونږ د مدرسه د خیر او د رشد او د هدایت مرکز جوړ کړه د مسلمانانو د اتفاق او د اتحاد ذریعہ وګرځوه الله د خپل دین د علم چینه ته روانه کا الله رب العالمین مونږ چې سوپری په دنیا کې ژوند دي الله د شریعت او دینم پابند وسات الله چې کلم رخصته د کامل ایمان سره رخصت کا وصلى الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.